علیکم دوستانو جوړ په خیر په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست د ازادۍ ورځ مبارک سه په دې کې چې د ازادۍ ورځ په خیر تیر کړی د ازادۍ خونو د خلک پر چم سلیزه پوره کړل د افغانستان سره د سلمه د ازادۍ ورځ وه نو په افغانستان په مختلفو ولایتو کې په ښه جشنو سره ولمانځل شوله چون موږ هم پلان درلود چې ولاړ سه یو بلاګ جوړ کړو خو د ځینې مشکلات په وجه نه ولاړو له مختلفې پیښې رامنځته شولې په افغانستان کې د ازادۍ د ورځې څخه یو ورځ دمخه په یوه واده کې یوه حادثه رامنځته شوه یو پیښه وشوله چې زموږ ډېر وطنوالې په شهادت ورسول بیا د ازادۍ په ورځ باندې په ننګرهار کې درې څلور چاودنې وشولې نو د افغانستان حالت دې زموږ فامیل او زموږ دوستان هم نه دي معلومات کوم چې موږ ته اجازه نه راکول چې ولاړ شو د ازادۍ په ورځ باندې بلاګ جوړ کړم خو زه هغه ځوانانو ته چې د ازادۍ په ورځ راوتلې وه هغو د ازادۍ ورځ رنګینه کړې وه هغو ټولو همت د هغو ټولو غیرت د هغو ټولو وطن دوستۍ ته سلام کوم ځکه دوی ټول په دې پوهېدل چې هره ثانیه هره لحظه هر څه پېښېدای سو خو بیا هم دوی راووتل دوی دغه ورځ په ښه نه راته راولمانځل پوهېږم په تاسو کې اوس ځینې دوستان یې چې په کمنټ کې به راته ولیکي چې د ازادۍ ورځ چیرې وه موږ تاسو چیرې ازاد یو موږ تاسو خو سم د بل تر تسلط لاندې یو منم چې اوس هر څه روان دي زه په سیاسي چارو کې خبرې نه کوم نه په سیاسي کارو کار لرم خو صرف په دې ورځ باندې شاه غازی امان الله خان د انګریزانو څخه ازادي اخیستې ده نو د هغه ورځ چې موږ ازادي اخیستې ده او موږ ازاد شوي یو د هغې ورځې په مناسبت باندې موږ خوشحالي کوو او دغه یو خپل ویاړ او افتخار بولو د شاه غازی امان الله خان په ویاړ باندې په مختلفو ځایو کې غونډې نیول شوي وې همدارنګه د ازادۍ د ورځې په ویاړ باندې په ولایت کې ښه پروګرام نیول شوی و د کندهار رادیو تلویزیون کې ښه پروګرام نیول شوی و بیا د یو ملګري کور ودان هغه د ازادۍ ورځ چې کوم په ولایت مقام کې لمانځل شوی و د هغه ځینې فوټیجونه راکړي دي ځینې ویډیو وې راکړي دي هغه تاسو سره شریکوم په دې هیله چې خسته نه سئ راځئ دوستانو چې په ګډه هغه وګورو Thank you.
دوستانو چې دغه ویډیو به تاسو ټول خوښ شوی نو تر بیا تر بلې ویډیو پورې پر لاس پرم چینل حتمن سبسکرایب کړئ چینل به تاسو مخته وړي ان شاء الله تاسو ټول زموږ فامیلی یاست چینل سبسکرایب کړئ کوم ویډیو ډیر خوښ دی د بیل آیکن پر ووهئ تر بیا مو پر لاس پرم د خدای پامان